کتاب د الہی دے چی جانان راوڑے دے مونږ ټولو پکې شکر دے ایمان راوڑے دے مونږ ټولو پکې شکر دے ایمان راوڑے دے کتاب د الہی دے چی جانان راوڑے دے مونږ ټولو پکې شکر دے ایمان راوڑے دے مونږ ټولو پکې شکر دے ایمان راوڑے دے کتاب دے څسپېڅلې الله پاک را لېږلې کتاب دے څسپېڅلې الله پاک را لېږلې لارښود اورینما دے زمونږ ګران راوړې دے مونږ ټولو پکې شکر دے ایمان راوړې دے مونږ ټولو پکې شکر دے ایمان راوړې دے کتاب د الہی دے چی جانان راوڑے دے مونږ ټولو پکې شکر دے ایمان راوڑے دے مونږ ټولو پکې شکر دے ایمان راوڑے دے نازل پو پاک نبی دے کلام د الہی دے نازل پو پاک نبی دے کلام د الہی دے نبی رسول اللہ مونږ ته قرآن راوړې دے مونږ ټولو پکې شکر دے ایمان راوړې دے مونږ ټولو پکې شکر دے ایمان راوړې دے دمات زړګي دوا دے قرآن ستر رهنما دے دمات زړګي دوا دے قرآن ستر رهنما دے ناروغ زړو ته شفا نبی سلطان راوړې دے مونږ ټولو پکې شکر دے ایمان راوړې دے مونږ ټولو پکې شکر دے ایمان راوړې دے کتاب د الہی دے چی جانان راوڑے دے مونږ ټولو پکې شکر دے ایمان راوڑے دے مونږ ټولو پکې شکر دے ایمان راوڑے دے ہمیشہ تلاوت کړه په مینا هرایت کړه ہمیشہ تلاوت کړه په مینا هرایت کړه درب دوست مدنی آخر زمان راوړې دے مونږ ټولو پکې شکر دے ایمان راوړې دے مونږ ټولو پکې شکر دے ایمان راوړې دے کتاب د الہی دے چی جانان راوړې دے مونږ ټولو پکې شکر دے ایمان راوړې دے مونږ ټولو پکې شکر دے ایمان راوړې دے همدرد عزیز گرانا واصف شاد قرآنا همدرد عزیز گرانا واصف شاد قرآنا لارښود زموږ پیغمبر د ټول جهان راوړی
دے مونږ ټولو پکې شکر د ایمان راوړې دے مونږ ټولو پکې شکر د ایمان راوړې دے کتاب د الہی دے چې جانان راوړې دے مونږ ټولو پکې شکر د ایمان راوړې دے مونږ ټولو پکې شکر د ایمان راوړې دے